بسم الله الرحمن الرحیم عزت مند لیدونکو السلام علیکم هغه اټکلونه ناسم خطل چې افغانستان به د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته د ترهګریزو ډلو پر مرکز بدل کیږي د امریکا د کانګریس ځینو غړو درې کاله وړاندې د امریکایي ځواکونو د وتلو سره سم اندېښنه څرګنده کړله چې افغانستان به یو ځل بیا د ترهګرو ډلو پر مرکز او د ترهګریزو بریدونو پر ځاله باندې بدل سي خو اوس د CIA یا د امریکا د استخباراتو مرستیال ویلي دي چې هغه اټکلونه غلط وختل کوم چې داسې انګېرنه کېدله چې وروسته د امریکایي ځواکونو له وتلو څخه به افغانستان د ترهګرو ډلو پر مرکز بدل سي همدارنګه د امریکا د بهر د امریکا د کانګریس د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر مایک مکال یو ځل بیا ویلي دي چې د امریکایي ځواکونو د وتلو سره سم چین، روسیا، ایران او دا هیوادونو زړور سول چې په سیمه کې فعالیت وکړي ولی اسلامي امارات ډاډ ورکړی د ټولو هیوادونو ته چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد باندې هم ونه کارول سي بلکې اسلامي امارات غواړي چې د خپل اقتصاد محوره سیاست په درلودلو سره له ټولې نړۍ سره نیکې اړیکې ولري همدارنګه مولوي امیر خان متقی ده افغانستان د اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د اسلامي همکاریو د سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په 500مه ناسته کې ټینګار وکړلو چې موږ له نړۍ سره نیکې اړیکې غواړو او نړۍ هیوادونه د هم هغه جګړې یز دریځ اوس د اسلامي امارات سره نه کاروي بلکې مثبته اقتصادي راکړه ورکړې دی د افغانستان سره پیل کړي دا چې اوسنی وضعیت ولې په کانګریس کې ولې د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته د افغانستان پر سر ناندرئ او څنګه کېدلی سي له نړۍ سره داسې دروازې خلاصې سي چې افغانستان ټولو ته قبل د قبول یې نن پرې بحث کوو په بحث کې راسره قدرمن میلمانه هم یو جای سوي دي د سیاسي چارو افغان شنونکی ښاغلی حاجي موسی خان سعادت صاحب په سټوډیو کې زموږ سره یو جای سوی همدارنګه د سکایپ له کرښې راسره د نظامي چارو پوه ښاغلی اختر محمد راسخ صاحب او همدارنګه تر څو شپو پورې به زموږ سره د سیاسي چارو پوه ښاغلی ډاکټر زلمی افغانیار پوپل صاحب وصل سي عزتمندو میلمنو ستړی مه سئ راسخ صاحب اجازه راکړئ زه بحث تاسو څخه پیل کړم د امریکا په کانګریس کې ولې اوس هم د افغانستان په تړاو باندې هغه انګیرنې او اټکلونه چې درې کاله وړاندې د امریکایي ځواکونو د وتلو سره سم د کانګریس غړو یادول او همیشه به یې پیلامیو د تلویزیونونو سرخط ګرځېدلی وو افغانستان به یو ځل بیا د ترهګرو ډلو پر مرکز بدل کیږي ولې د CIA معاون وایي چې دا اټکلونه غلط وختل بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ګران قدر تاسو تاسو د میز محترمو ګران قدر ملمنو ته او د ټلویزیون لیدونکو او تاسو تخنیکی همکارانو ته وړاندې کوم زه ویلم د سوال پاک لباندې چې غربي نړۍ او بل خصوص CIA په دغه سیمه کې د اسیا بر اعظم کې دوی ورسته د انګلیستانو د ماتې نه چې د لوی هن انګلیستانو وتل او پاکستان را ایجاد کړي د هر ورځ نه تر غننه پورې د CIA لاس وهنه او استخباراتي کړنه په دغه جغرافیا کې او بل خصوص بیا د افغانانو د فقر او بیچارهګۍ نه په مختلفو اشکالو او په مختلفو شعارونو او په مختلفو بهانو باندې دوی د خپل د اهدافو د رسېدو لپاره موږ نه استفاده کړې ده او زموږ د جغرافیا اته دوی د ملي ګټو او د دوی د دښمنانو د ځپلو په درشل کې ترې استفاده او یا استعمال شوې ده زه ویلی سم افغانان د تاریخ په اوږدو کې نه ترهګر ول نه د ترهګریز د لارې پیروان ول دا هغه قام و چې په دغه جغرافیا کې په زرهاو کلونه دلته موږ ژوند کړی ده او موږ د خپلو ګاونډیو ملکونو سره د ښه روابط او د ورورولۍ او د اسلامیت او د انسانیت په درشل کې موږ دوی سره خپل ژوندانه مخته وړی ولی ښاغلی راسخ پوښتنه دا ډیره خلکو ته شکونه پیدا کیږي د CIA اساسي اهداف په افغانستان کې څه یا ستراتیژیک ژوروالی د دوی څه په افغانستان کې فکر کوي د تیرو دوه لسیزو را په دې خوا اهداف بیلابیل دي په کتابونو امریکایي په د دوی په ژبه باندې پوهانو ډیر لیکنه او جنرالانو کتابونه پرې لیکلي دي فکر کوي د CIA موخه په افغانستان کې څه وه ګوري اسان CIA د العزت ظاهر شاه د سفر چې کله امریکا ته وسو همدغه غوښتنه د الازاد ظاهر شاه نه بیا د داود خان نه بیا وروسته تر دغه ننه پورې د دوی هدف دا و چې
او غشتنه دا و چې په افغانستان کې دوی نظامی اډي ولري. تاسو به تر معلومه ده چې الحضرت ظاهر شاه داسې یو سیاسي لوبه مخته وړله چې عام د غربي نړۍ او عام د شرقي نړۍ د باسازۍ پاکله باندې د افغانستان په جوړولو کې ترې کار اخیستی. خو د هغه سیاست دا وه چې زه نه د غرب او نه د شرق د سیاست سره نه لوبېږم او نه غواړم چې افغانستان د یو یا غربي او یا شرقي په نړۍ په لمنه کې ولویږي او دلته د دوی هدفمند جګړې را شروع شي. نو زه ویلی سم غربي نړۍ بالخصوص یا یې دلته غوښته شي د کاجبي یا د روسانو د استخباراتو په وړاندې په هغه وخت کې چې اتحاد جماهیر شوروي وه د هغو د ماتولو دپاره ستاسو بهتره معلومه ده چې روسان وروسته د دویمې نړیوالې جګړې نه آلمان په نیم باندې دوه نیمه باندې یا آلمان شرق او آلمان غرب کې امریکایان پراته ول او شرق کې روسان پراته ول چې آلمان شرقي جوړه کړله. نو د غربي نړۍ او د اروپایانو ترمنځ او د روسانو ترمنځ لویه دښمني په همدغه وروسته د دویمې جګړې نه د نړیوالې جګړې نه هم پاتې شوه. نو زه ویلی سم کله چې انګلستان د براعظم آسیا کې ماته وخوړله او د افغانستان اولین ملک و چې خپل ازادي وخت وروسته د هغه نه چې هغوی دلته ماته وخوړله پاکستان یې را جوړ کړی او آی اس آی را موږ ته تهداب ګزار کړی او د دغه آی اس آی په واسطه یې وشو کولی په دغه سیمه کې د ناخوالو او د جګړو او د خپل د حریفانو د وهلو او د ټکولو او د دوی د ماتولو دپاره پلانونه طرحه شول. حتی د دوی شتنګر و چې روسان یې مات کړ د دوی سکر شست او سکر بیست و. خو دا سکر شست او سکر بیست دا سلاوې د افغان ولس په اوغو باندې د جهاد تر چتر لاندې دغه شرایط دوی مهیا کړه چې زموږ ولسونه جهاد ته ودانګل او د خپل د وطن د ازادۍ دپاره خپل سرونه قربان کړل. خو اهداف ازادي او ملي ګټې دا د امریکا او د پاکستان په واسطه دغه په موږ باندې عملي شوله. زه بیا هم ویلی سم چې څنګه چې د سی آی ای مرستیال دا وایي چې افغانستان جغرافیه به د طالبانو د کامیابۍ سره د تروریزم په مرکز باندې مبدل شوی وایي. دا تروریزم چا جوړ کړی دی؟ دا داعش څوک تمویلوي؟ دا دویش ډلې ټپه د چا جوړه کړې ده؟ دا په دغه سیمه کې دغه ناامنیو ته چا لاره خپله کړې ده؟ د چا پیسې دي؟ څوک یې مالوي؟ بلال زه په دې باندې مطمئنا ویلی سم دا د پاکستان قراردادي پروګرامونه دي او د سی آی ای ډالر او پروګرام دی چې ورکوي یې آی اس آی ته او آی اس آی په دې سیمه کې د پښتنو په وژنه کې د افغانانو په وژنه کې زموږ د ډیورند کرښې په کرخه باندې جنگونه او نوي پلمې جوړول بهانې جوړول د دنیا ته د اشغال شرایط مهیا کول او زموږ تباهي د دغه ادرس نه شروع شوې ده. زه بیا هم وایم دا خپله سیاه وه چې په دې سیمه کې پاکستان او اسرائیل جوړ کړي. دا سیاه او انګلستان وه چې د براعظم آسیا د پرمختګ مخه یې ونیوله. دا انګلستان او سیاه وه چې د روسانو اتحاد جماهیر شوروي یې ماته کړه په روسیه یې بدله کړه او د چین د مخنیوي دپاره د ایران د ځپلو دپاره د نوي پروګرامونو سره او د نوي برنامو سره مخته روان دي او په دغه برنامو او په دغه پروګرامونو کې بیا هم افغانان دلته زیانمن کیږي. زموږ کدرونه دي موږ د وطن د فرار زموږ دغه حالاتونه چې دوی په یوویشتم یا 2021 کال کې دوی ووتل د افغانستان نه د دوی جګړه ییز حالات بدل شو. خو اوس دوی خپل استخباراتي جګړه د پاکستان د استخباراتو په واسطه یو ځل بیا د افغانانو سره او د همدغه زموږ د جغرافیا سره شروع کړې ده چې دلته هغوی نه غواړي چې روسان دلته اقلن د طالبانو سره نږدې شي. هغوی نه غواړي چې چینایان دلته په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي او د افغانستان ولس د ښه اقتصاد او د ښه ژوندانه او د امن په کور باندې بدل شي. نو دوی مختلفې بهانې لري چې دغه بهانو له اساسه دغه افغانستان بیا غواړي چې دوی د هدفي جګړو په میدان باندې مبدل شي. سلامت اوسېږي سعادت صاحب. دا زه د نقیص څرګندونو په دوام سره د امریکې په کانګرس کې دا ځل د سی آی ای معاون راځي هغه اټکلونه غلط دي کوم چې وروسته د امریکایي ځواکونو د وتلو څخه افغانستان د ترهګرو ډلو پر ځاله باندې بدل کیږي په څه معنا؟ دی یو هغه هیواد لپاره چې هغه د ټولې دنیا ځان سربراه بولي، دی یو هغه هیواد لپاره چې هغه ځان ابرقدرته بولي، دی یو هغه هیواد لپاره چې هغه په ټوله دنیا راچلی، دی هغوی لپاره دروغ ویل، دی هغوی لپاره لاولحب ویل، دا ډېر بد کار ده. داسې نن یو حقیقت خبره تر خوله راوتلې ده، دا فجای خبره ده.
افغانان نه پرون ترورستان و نه نن ترورستان دي او نه به سبا ترورستان. افغانانو هیڅکله چا ته ضرر نه ده رسولی. افغانان ټول وخت د شرق و د غرب چې خوږ سوي دي او زخمیان سوي دي او شهیدان سوي دي او د هغو د نیابتي جګړو ښکار سوي دي، افغانانو هیڅ چا ته ضرر نه ده رسولی. داسې نن یو حقیقت وایي او د سیایي معاون راولاړیږي او د حقیقت خبره کوي چې افغانستان د تروریستانو ځاله نه ده او ځاله نه بدلیږي او نه بدلیدونکي ته، دا ډیره په جای خبره ده او دلته ډیر سوالونه راپیدا کیږي. کوم سوالونه؟ که چېرته د افغانستان د تروریستانو ځاله نه ده نو پرون هم نه و دومره په زور راتګ، پنځو صبر قدرت راتګ او د افغانانو په لکونو شهیدانېدل د څه لپاره؟ د افغانانو په لکونو ګوانتانامو، بګرامو، پلچرخي، پیډه کېدل د څه لپاره؟ دوی وایي چې دلته د امریکې د 11 د سپتمبر برید طرحه سوی و. دا خو دوی نه اول ویلي دي او نه یې اوس ویل او نه دا خبره چې دوی کوي، دا خو ما در ټولو غټ هیواد چې بیا دغه خبره کوي، یا خو ټوله دنیا ورته مختورن وایي. دوی دا خبره کوله چې اسامه دا برید طرحه کړی ده، خو په امریکا کې طرحه کړی، دلته نه ده کړی. خو بیا اسامه په افغانستان کې پناه اخیستې، هیا یو چا چې پناه اخیستې هغه او د پلان تحریزي له افغانستانه نه وه، هلته راغلی ده په افغانستان کې اوسي، مخکې په لاس راکړه، دا به هم سره جلا کړو. دا هم په دې معنا نه ده چې افغانستان ګواکې افغانان تروریستان وو، نه سابق تروریستان و، نه نن. یو میلمه اوس ساتلی و، چاجای ورکړی و، دا د افغانانو دود و دستور ده. یو میلمه چې کور ته ورته راشي، ځان هم پرې تباه کوي، سر هم پرې تباه کوي، مال هم پرې تباه کوي. حتی په هغه وخت کې هم ورته خبره وکړه چې خیر ده که تاسو ته بده خبره ده چې موږ تاسو ته سپارو، یو درېیم هېواد ته به وسپارو. خو داسې د دوی غرور او تکبر و، دا په دې حوج کې اوسې هغه یې نه منله او بیا راتلو، بیا یې په افغانانو په افغانستان یرغل کاوه او بیا یې په لکونو شهیدان نول افغانان، او بیا یې په لکونو بنجانول، او بیا یې شل کاله دلته ناورین جوړاو. دلته ډېر غټ سوال دلته دی، ته ګوره اوس هغه اصلي مسؤلیتونه چې دوی نه منل هغه نن مني. دا ډېره غټ خبره ده. هغه نن مني نن دنیا ته دا وایي چې افغانستان تروریستانه دي، چې نن تروریستانه دي پرون نه و، چې نن نه دي سبا ته نه پاتې کیږي، ځکه موږ نه یو تروریستان، واقعي نه یو تروریستان. دا حقیقت ده. نن چې کومه خبره کړي دا حقیقت ده. دا پرون هم داسې وه، نن هم دا دی او سبا ته هم دا دی. ګوره ډېر کمزوري طالبان، ډېر محدود خلق، 50,000 طالبان د افغانستان په جغرافیه واکمن کیږي. لکه راشق صاحب چې ورته خبره وکړه، شادي دلته دیس ډلې یا 15 ډلې او یا ډلې دی یادولې چې دای جوړ کړی دي. دا په دې کم وخت کې داسې مهاروي چې دښمن په دې اعتراف کوي، دښمن په دې اعتراف کوي چې نن په افغانستان کې ګلی ګلزار ده او هیڅ هم نشته. دا ډېره غټه خبره ده. ډېر اوس نو دلته څه شی ده؟ دلته مشکل هر وخت له دوی را جوړ ده. دلته جګړې هر وخت دوی راوړي، دلته ډلې هر وخت دوی راوړي، دلته مشکلات هر وخت شرق غرب جوړ کړي. دلته زموږ ګناه دا ده چې دا یوه ښه جغرافیه په واک لرو. زموږ ګناه دا ده چې موږ مسلمانان یو او ټینګ عزمه مسلمانان یو، موږ دیموکرات مسلمانان نه یو، موږ ټینګ عزمه مسلمانان یو. کله که مو ټینګ اسلام پلی کاوه، نو بیا به له دغوی چې دی ډارېږي، له هغوی به دوی خار ویني او له هغوی به دوی دا وایي چې دا اسلام که په افغانستان کې پلی شي، بیا خو بیا نور مسلمانان هم غواړي، 50 ممالک اسلامي به هم غواړي، بیا به دا اسلام ته به بیا په صهیونستان به هم بیا غږ کوي، بیا به فلسطیني مسلمانان هم ځینې خلاصوي، بیا بل څه کوي. اصلي خبره دغه ده چې دوی وامو ترس له ټینګ عزمه مسلمانانو ده، له ټینګې ارادې له مسلمانانو ده. که نه افغانستان افغانان نه په پرون کې تروریستان وو، نه په نن کې تروریستان دي، او نه به په صفا کې تروریستان شي. موږ دا اطمینان ورکوو. موږ ضرورت نه لرو. موږ غریب خلک یو، بیچاره افغانان یو، بیچاره درپدر یو. خو کور هم ساتو، وطن هم ساتو، هیواد هم ساتو. که بیچاره یو، که درپدر یو، که غریب یو، خو بیا هم الحمدلله هدف تاریخ ثابته کړي چې چا ته مو سر هم نه ده ټیټ کړی، د چا غلامي هم نه ده منلې، د چا فرمایشات هم نه دي منلې. دا هم افغانانو تاریخ کې ثابته کړې ده چې په دا کمزوري حالت که څوک په راغلي دي او په دوی په غاړو کې پښې ورېکې دي، د دوی په ستونو کې پښې ورېکې دي او دوی یې کته پرځولي، خو بیا دوی پرې راجګ سوي دي، بیا یې هغه په ګونډو کړي. نو اصلي خبره دا شی ده چې انشاءالله موږ نه نن تروریستان یو او نه پرون او نه به سبا. کور آباد. دکتر صاحب خوش آمدید به برنامه شما. همچنین فکر میکنید چرا معاون CIA یا استخبارات آمریکا میگه که تخمین هایی که خوب شده بود که بعد از خروج نیروهای آمریکا از افغانستان، افغانستان و بلانه توریسم بدل میشه ولی به حقیقت مبدل نشد، فکر میکنید منبس چی میگه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر دارم خدمت شما، خدمت مهمان در بس و یک سوال میخوام داشت شما، خدمت مدت افغانستان، هموطن عزیز ما، شما امیدوارم شما را مساعدمند باشند، امرای اعضای فامیل محترمشان در کمال آرامش روحی روانی در هر گوش از جهان هستی که هستند. از حادثه لرزت به خود کاخ نشینان، ما خانه بدوشان غم سیلاب نداریم.
خب مشخص است امریکایی ها پلان برنامهشان این بود که زمانی که اشرف غنی از افغانستان برآمد میدان جنگ در افغانستان مدیریت شود، جنگ پشت دروازه های کلان شهرها ایستاده شود و باز کشورهای همسایه جنرال های خود بر ما روان بکنند و این جنگ فیما بین افغان ها ادامه داشته باشه و افغانستان به لانه و معون برنامه های مدیریت شود که ناآرامی بر کشورهای منطقه و فرامنطقه را داشته باشه. اما با صدور فرمان عفو عمومی و تطبیقش در افغانستان و عدم جنگ های مسلحانه در افغانستان در طول 3 سال گذشته، امریکایی ها را بین نتیجه رساند که بله افغان ها آرامش خود را می خواهند، پس نمی خواهند دو میدان جنگ باشه. در 3 سال گذشته هم حکومت اعلام کرد که ما حکومت ما حکومت اقتصاد محور و عدم مداخله در امورات کشورهای منطقه و فرامنطقوی هست. با وصف از کشورهای همسایه همین لحظه هم بر ما برنامه دارن که حکومت حاکم شود حکومت کابل، افراد اشخاص تحت مدیریت شاه شود حکومت کابل. امریکایی ها بخش سیاهش بسیار قوی عمل کرده و عمل میکنه در طول 40 سال گذشته که در حوزه سیاسی افغانستان دخیل بودن. در همون زمان هم که جنگ ها فیما بین افغان ها و روس ها بود، امریکایی ها از طریق CIA کمک های بسیار زیادی را و به افغانستان روان میکردن از طریق کشورهای همسایه افغانستان که در روی جنگ مجاهدین افغانستان پیروز شد و در طول 20 سال حضورشان هم بخش های سیاسی را مدیریت کردند به نحوی که میلیون ها دلار را و در بدنه موضوعات سیاسی افغانستان و دخیل ساختن سیاهش. در گرفتاری افراد و اشخاص و خاصتا اعضای کابینه سرپرست حکومت فعلی افغانستان هم حتی در کشورهای همسایه هم CIA فعالیت خود را گسترده داشت. بعد وقت تجزیه و تحلیل اوضاع افغانستان دارم که در افغانستان در 3 سال گذشته حکومت سرپرست چی کرده؟ آیا در راستای مبارزه و برنامه های رکوها به افغانستان آمده بودن و برنامه داشت یا نداشتن؟ مثال بخشین و چنین کردن. ما دیدیم که در 3 سال گذشته حتی رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد که با گروه های حرس افغان مانند القاعده امور اسلامی خوب عمل کرده. اما این یادشان نرفته و یاد ما هم نمیره که 21 سال قبل تحت نام مبارزه با تروریسم و به افغانستان آمدن و رهبری همو گروه در هیبت آباد شرک استخباراتی پنجابستان از بین رفت. در 3 سال گذشته ملت افغانستان با فقر مواجه است و حکومت سرپرست با مشکلات اقتصادی مواجه است. پس وقتی که چین صحبت هایی دارن، پس باز چطور رئیس کنگرسش باز میاد میگه که ما از مخالفین سیاسی افغانستان ما حمایت میکنیم؟ یک بام و دو هواست. از یک طرف مقاماتشان میگن ما همکاری نمیکنیم، حمایت نمیکنیم، از یک طرف دیگه دعوت میکنن. و کی را دعوت میکنن؟ کسایی که در طول 40 سال در ریختن خون افغان ها دخیل بودن و هدفشون زراندوزی بود. اگر دیروز پدر بود امروز پسر است، اگر دیروز ماما بود امروز خوارزاده هست. در افغانستان زمانی که میدان جنگ نیست، چرا تشویق نمیکنن که افغان ها فیما بین هم بشینن و مشکلاتی که مطرح بحث است او را با تفاهم از بین ببرن؟ چرا به مورد باور نداره؟ این افرادی که شما داوری داشتید، ببینید، کسی که حلقه غلامی شبکه‌های استخباراتی را به گوش کرده باشه، صدها فیلم، صدها ثبوت از خودشان، از پدرانشان و به شمول میز CIA به شبکه‌های دیگه هم موجود هست. اونا نمیتونن که او را پس بگذارن. وقتی که شما نقطه ضعف داشته باشه و تصویرتان موجود باشه، صدایتان موجود باشه که هم به خود خیانت کرده، هم به ملت خیانت کردین، هم به منافع ملی خیانت کردین، شما احساس میکنید که شبکه استخباراتی شما رو میمانه و حال جهان بسیار کوچک شده. همین تلفن کمرای ما و شما هست، به ظرف 5 ثانیه تمام آبرو و عزت پدر و پدرکلانش از بین میبره. اگر چنین نیست، از همین میز ما صدا میکنیم مطالبه دوحه دور است، بیا با افغانستان با صحبت بکنیم. موقفم به ملت افغانستان معلوم است که چی بود در قبال وطنم. امروز ما در افغانستان هستیم، خون از او از خون ما سرختر هست که در شبکه به خدمت شبکه استخباراتی فرامنطقوی ایرانستانی و پنجابستانی و فرانسوی و انگلیسی شده هستن با پاسپورت هایشان. چی کردن او؟ شمشیر زدن، به میدان جنگ بودن، اولادشان کشته شد، فیما بین خود اختلافات سیاسی داشتن، اختلافات سیاسی دارن، فقط خود تحت پوشش قوم و سمت و گروه پد میکنن که ما منافع خارجی ها را حمایه میکنیم. و یکشان گفته بود که اگر شما با ما همکاری بکنید ما بغلاون هم بر شما میدیم. و فکر میکنید منافع او به نسل های آینده یا به اولاد هایشان یا به نواس هایشان که حداقل در افغانستان نسلش بمانه به فایدهش چی است؟ کسی که ریشه داشته باشه ریشه خود فراموش نمیکنه. کسی که ریشه نداشته باشه، هویت نداشته باشه، در این جغرافیا را مادر خود ندانه، بر از او هویت مطرح بحث نیست. برای از اون مهم است که پاسپورت فرانسوی که به جیبش هست، این پاسپورت انگلیسی که به جیبش هست، دو پاسپورت هست، دو شهروندی است. ما افغانی میگه نیستم، ما انگلیسی هستم. حالا و نفش چیست؟ پیسه هست، دلار هست، یورو هست. حداقل اگر بر نسل خود، بر نسل آینده خود کار کنه؟ نسل آینده شکای خودشان هست. برن دینه خود چک بکنن ببینن کی از کی هست. ببینین، این وطن، وطن افغان هاست. کسی که در وجودش، در خونش خون افغانی باشه، هیچ گاهی به شبکه‌های فرامنطقوی گردن خم نمیکنه که او بر از او را به قدرت برسانه و او سر گردهای مردم خود حاکمیت با زور تفنگ و میل برچه بکنه. چنین نیست. در 40 سال گذشته ملت افغانستان دیدن چی کردن، در پهلوی کدام رهبر استاد شد و او رهبر خیانت نکرد به ملت افغانستان،
در پلوی کدام گروه فساد شد و گروه به آمد به حاکمیت رسید و باز به ملت را فراموش کرد. هم ملت میفهمه که چی هست. اما 3 سال میشه که ما دو میدان جنگ ندارین، روزی 1000 تابوت پشت دروازه خانه افغان ها مانده نمیشه تحت نام جمهوریت و امارت. سر قبرستان میرفتی 3 سال قبل در یک بیرق به بالای یک قبر بیرق سرنگ بود و بالای دیگه سفید بود. هیچگاه کس فکر نمیکرد که افغان ها به این اندازه همدیگر پذیر باشند که یک گذشته که در حکومت بوده باشه فعلی با هم بتونن بشینن، چی برسه که با هم بشینن به صحبت بکنن. خارجی ها برای ما برنامه داشت. ما روز اول هم که هنوز سقوط نکرده بود گفتیم خارجی ها برنامه داره. هدفشان دو میدان جنگ از افغانستان که افغانستان، سوریه و یمن و عراق جور شوه. امروز وقتی که میبینم این طالب که چیز نداره، میخواد که کشورهای همسایه ضرر نرسانه. سیاه در قبال از این موضوع چی میکنه؟ پنجابی ها را خواست گفت کمپ هایتان را جمع بکنین، ایرانستانی ها را گفت که شما کمپ هایتان را جمع بکنین. همین کشورهای همسایه 43 سال میشه خودشان نمیگن ما مخالف سیاسی آمریکا هستین، پس چطور دار قبل طالبان را به رسمیت شناختین؟ امروز که طالبان در حاکمیت هست شما هم همنوای انگلیسی و آمریکایی شدین. هدف چی هست؟ پروژه گیری، پروژه دهی، امتیاز خواهی است. چنین با بالاتر چیز نیست. عزتمند لیدونکو دمه، عزتمند لیدونکو بیا هم بخیر راغلی. راسخ صاحب، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو مقام د فاکس نیوز سره په خبرو کې ویلي دي چې موږ په افغانستان کې د هیڅ وسلوال مخالفت ملاتړ نه کوو، ولې په ټولنیزو رسنیو کې او همدارنګه ځینو موثقو رسنیو داسې رپورټونه خپاره کړل چې غوښتنې له امریکا څخه سوي دي چې ملاتړ دې وسي او د افغانستان اوسني وضعیت په وړاندې وسلواله مبارزه د په لاس ونیسي. فکر کوئ دغه وضعیت په دې څه ښکارندویي کوي؟ ګورې زه ویم چې پاکستان او امریکا او انګلستان دا د موږ سره دوه مخې لوبه کوي. یوی خوانه ده پاکستان غلط افواد یا اطلاعات ورکول او دی غربی نړۍ مخ آرول دی افغانستان نه چې تر سو په افغانستان کې یو ځلی بیا داسې جنګونه را پیدا شي او رامنځته شي. د هغه پروژې د عملي کولو دپاره پاکستان ډېر تلاش کوي، جنرالان تلاش کوي چې افغانستان نام نه وښيي او د ټي ټي پي د بهانې د ټوریزمانو سره اړیکې او جغرافیا د افغانستان د ټوریزم ښه بستر دا په نړیوال بیس کې پاکستانیانو معرفي کړې ده او دغه د پاکستان استخباراتو چې دغه اطلاعات ورکوي. زه بیا دا یایم چې وزارت خارجه د امریکا چې کومه ابراز نظر کړی ده چې هېڅکله به هم د طالبانو په وړاندې د دوی مخالفینو سره به اقلا نظامي کومکونه به نه کوي، خو زه بیا وایم چې هغوی هم موږ سره طالبانو سره هم دوه مخې لوبه کوي او د افغانستان دغه جغرافیا او د افغانستان بیچاره ولس سره هم دوه مخې لوبه کوي. ولې زه تر کوم ځایه پورې چې زه خپله اطلاعات لرمه په همدغه نږدې ورځو کې د مقاومت د جبهې مقاومت د رهبر احمد مسعود هغه دعوت شوی دی امریکا ته او د هغه سره نوره ډله ټپره هم دعوت شوې ده. د همدغه دپاره دعوت دی چې تر څو د امریکا د دولت مدارانو سیاسونو سره او د سنا د حتی د مشر سره ملاقاتونه وکړي او د افغانستان کې یوه نوې جګړې ته اقلا دوی سرمایه ګذاري او ملاتړ ښکاره کړي. نو مینان که چیرې واقعا امریکا د دغه پروګرام د جګړه ییز حالاتو پروګرام مخالف دی، نو ولې بیا هلته یا د دوی د بیرق تر چتر لاندې د افغانستان د تباهۍ او نوي جګړو ته روانېدل او نوي جګړو ته ورداخلېدل دغه شعارونه او دغه خبرې ولې کېږي؟ دا پروګرامونه ولې روان دي؟ نو زه ویلی سم موږ سره غربي نړۍ د تاریخ په صفو کې په دغه نیمه پېړۍ کې دوه مخه لوبه کړې ده. د سردار محمد داود خان د جمهوریت د ړنګولو له تر دغه ننه چې کومه لوبه د سی آی ای او د کجبي یا د روسانو او د چینایانو د جګړو د اهدافي جګړو او هدفي اقتصادي او سیاسي پروګرامونو له ادرسه موږ په میلیونها افغانان وژل شوي یاستو. حتی دوی تر اوسه پورې زموږ هغه غرامت جنګي راکړې نه ده. څنګه چې ډاکټر ته مې وویلې چې شل کاله پخوا د څه په نامه راغی؟ دوی راغله چې وروره موږ تروریزم ته ځپو، دا راغله چې دلته د تروریزم ځالې دي. مګر نن هماغه سیاهي وایي چې افغانستان کې چې توریزم نشته، توریزم ته طالبانو ښه دغه کړې ده، مبارزه یې کړې ده. نو چې وخت مبارزه یې هم کړې ده او د دوی د غوښتنې سره قدمونه په مثبت اخیستل کېږي، ولې د طالبانو دولت په رسمیت نه پېژندل کېږي؟ ولې دا د افغانستان په میلیاردو ډالر تقریبا څه کم لس میلیارډه ډالر چې په بانک د نړیوال بانک کې دوی قاعده کړې ده، ولې دغه نه ازادوي چې د افغانستان د باسازۍ کې په کار واچول شي؟ اقلا د افغانستان د ولس
دغه دغه د اقتصادي بحران افغانستان ووځي ولې د افغانستان د سیاسي بحران نه دوی نه وباسي بنا اند دوی هدف هم دا دی چې وی خوانه تاسو وګورئ زمونږ کدرونه دوی ته دعوه طلبانه خپل ملکونو ته د خپل د قبشویې او د شاقه کارونو دپاره مونږ وړي او د وی خوانه زمونږ ځوانان د وطن نه وباسي بلې خوانه همدغه ظلم دوی کوي مونږ سره چې د دغه پاکستان په وخته داعش دلته تمویله کړې ده تربیه کړې ده او د داعش جګړه یې دلته شروع کړې ده او د ټي ټي پي بهانې دي بنا مونږ په دغه بهانو کې نیمه پیړۍ د ترقۍ د سعادت خوشبختۍ له کاروانه چې پاتې شوي یاستو د دغه غربي او شرقي نړۍ د اهدافو یا استخباراتي کړنو له ادرسه دی. نو زه ویلی سم مونږ سره ګاونډیان ظلم کوي، مونږ سره روسانو ظلم وکوي، مونږ سره دغه ایران او دغه پنجاب دوی ظلم کوي، مونږ سره چې کوم ظلم روان دی په دغه نیمه پیړۍ کې چې تباه شوي یاستو وژل کېږو. تاسو وګورئ غاړه مو بنده دغه زمونږ بیچاره ولا چې په ایران کې د څونه ظلم د ایرانیانو سره نه کوي، څه قسم برخورد ورسره نه کوي. آیا دا مسلمان ملک دی؟ آیا دا اسلامي هیواد مونږ ورته وایي؟ آیا دا زمونږ اسلامي ورور دی؟ تاسو ورسئ د پاکستان په زندانونو کې زمونږ خویندې زمونږ مریضان حتی زمونږ خویندې لنګه چولې حتی دا افغانان دغه چې وحشت ورسره کوي پنجابیان چې ولاهې که یهود چا سره وکړي. نو زه بیا وایم هغه یهودان چې د فلسطین سره دي هغه ظالمانه دی، هغه هم د همدغه غربي نړۍ په واسطه او د غربي نړۍ د ادرسه جوړه شوې همدغه یهودان هم د دوی پشتیبانه ده، دوی د پشتیبانه یې کوي. دا دوی دا غربیان دي چې دغه وژنه په فلسطین کې روانه کړې ده او دغه حالات چې په موږ راوستی او نیمه پیړۍ موږ وژل کېږو دا هم د همدغه غربي نړۍ کرنه او پیسه او ډالر دی او د پاکستان استخبارات او د دغه ایران دغه اشتګانه او هفګانه ده چې موږ وژل شوي او تباه شوي او روانه ده دغه جګړه. زانو دغه ټول ناخوالې دا داسې دی چې زمونږ خپل مخ خپله د خپل لمنه د شعور اخیستی زمونږ دغه افغانان منډې وهي یهودو نصارا او ظالمانو ته چې ټوپک راکړه زه خپل ورور مرکبه. نو دوی یو دا منډه نه ده اخیستې. ای عزیزانو تاسو دا زمونږ وطن خراب کړی دی، تاسو دا زمونږ وطن بېرته خیر جوړ کړئ. که دلته تروریزم نه و نو تا ولې ته دا شل کاله ده زه ووژلم؟ که دلته د اوساما خبره وه، اوساما بن لادن اسلام آباد آتاباد کې و، ولې هلته تاسې لاړی نه؟ ولې موږ هم ووژو؟ ولې ګرامت جنګي نه راکوې؟ ولې چې اجتماع دې وکړي چې دلته راغلې زه دې ووژلم؟ نو ولې دا خپل د اشتباهاتو لپاره د حل لاره نه پیدا کوئ؟ تاسې خو نور هم موږ دوپوئ، حتی د افغانستان تجې ته لاره خپلوئ، حتی د واخان د نیولو به ملا تړلې ده، حتی د ډیورنډ په کرخه باندې دغه نظامي پوستې جوړول دغه سلاوې را جګول دا د افغانانو د وژنې دپاره نه ده او دغه افغان تار تېرول دغه غربي نړۍ پیسې وردکړي. نو دغه ټوله لوبه دپاره مانه کړې همدغه غربیانو او شرقیانو. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی سعادت. د امریکای د سی آی ایم مرستیال ویلی دی چې هغه انګیرنې چې د امریکا د په کانګریس کې د ځینو غړو لخوا کیدلې چې افغانستان به د ترهګرو پر مرکز باندې بدل کیږي ولې هغه ونه سول، او هغه د دوی د امریکې په کانګریس کې د امریکا د بهرنیو روابطو د کمیټې مشر مایک مکال ویلي دي چې کله امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه وتل دلته چین، روسیه او ایران زړور سول او په سیمه کې زړور فعالیتونه پیل کړل. چا ته اشاره کوي؟ امید سمترم دلته څو خبرې وې. دا دوی په دې فکر کې اوسي دلته به په افغانستان کې جګړې راځي او مشکلات به جوړېږي او د همدغه یو ټپلې چې دلته موږ جوړې کړې دي دا به نور ګسترش پیدا کوي. افغانستان به د جګړې ډګر پاتې کېږي. ولې د 80 میلیارد ډالرو په ارزښت اسلحې او ټانګونه پرېښو؟ دا یې په دې خاطر نه دي پرېښي، دا یې په دې خاطر پرېښو چې موږ به ووځو، دوی به سره په دې وزني موږ بیا نندارې کوو، بیا به موږ ته د دې موقع را پیدا کېږي چې بیا به غږ را کوي چې راځي راسي. دلته اصلي اسلامي عمارت یو ډېر غټ پلان وکړه، او هغه خو یو لکه مخته چې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه، به یې غټه هفه وکړه چې نور یې دا وویل چې یاره که شل کاله موږ جګړه کړې جګړه هېره نور هیواد جوړو، که شل کاله چا ظلم وکړو، بربریت یې وکړو، وحشت یې وکړو، غوتم دا ټوله وربښنه ځکه موږ نور هیواد جوړو. دا که دوی په دې لاس پورې کړی وای دا مشکلات به و، دوی ته هغه د دوی پیشګویي به چې سوی وای هغه نن ور جوړېدی هغه به رښتیا وه، ځکه افغانان به چې بس راخته وو یو بل وزنه و دا وزنه و ها وزنه له یوې له بلې خوا مشکلات را جوړول. دلته اسلامي عمارت ډېره ښه پالیسي غوره کړه. دغه پالیسي باندې ولې د ځینو کړی او خلک قناعت نه کوي چې مثلا اوس هم د اسلامي عمارت په وړاندې حتی تر کې زور ورسېږي مصالحنه مبارزه کوي؟ همیشه محترم زه وایم زموږ ګیله له امریکا نه ده، زموږ ګیله له روس هم نه ده، زموږ ګیله له دغو خلقو ده. موږ ته مشکلات هم دغو خلقو را جوړ کړي،
مخته له شرقه شرکان او له غرب غربیان هم دغو خلخو راوستلی مخته مشکلات ته څلوېک 15 څلوېک کاله دغو خلخو جوړ کړی دي ځکه هغه په کټ ډالر ورکه وطن دی ورانی ډالر ورکه افغانان دی وزل سوی ډالر ورکه افغانان دی بندیان او سکنجای او غو څلوېک کاله د افغانان خرڅ کړی دي وطن یې خرڅ کړی افغانیت یې خرڅ کړی انسانیت یې خرڅ کړی اسلامیت یې خرڅ کړی هغه هیڅ تجمنه چې پاتې په کټ ډالر او پیسو مشکلات جوړ لغو ده کنه ونن خو نن 15 څلوېک کاله نه عفو ده په 15 څلوېک کاله کې کوم ظلم کړی جرم دی کړی خیانت دی کړی نن درته عفو ده غیږ درته خلاص ده سرازه ورور په ټولو په خراکش سوی خ بیا ولی امریکا په پوکي ورغړي بیا ولی د شرکانو په پوکي ورغړي بیا ولی هلته ډلې ټپلې جوړي خو را سره ورور کړي د هواد سړی راسه قرار کینې چې ورور یار په کور کې کینم دا قرار ځوند کوم آرام ځوند کوم بس نور کینم دا مشکل جوړ لدی دا ګوره هغه خو دا خلک ازمویلی وو دا خلک یې اخیستي وو دې خلکو دور معلومه و د دې طاقت او قوت ور معلوم و چې دا ډېر اسان اخیستل کېږي نو یار بیا را سره بوزو په تیارو کې پروانه کوي دوه هفته به مو په کابل کې نورم پاتې سو دوی به په تیارو کې را سره بوزو ورې بیا بیا خیر سره د یو څو پیسو په خاطر کې واخلو پیسې به ورکړو بیا بیا افغانستان ته راغو کوو جنجالونه به جوړ کړو دلته اسلامي یو خو ولس نور ستړی ده دومره ستړی ده چې یاتې جنګونه نه غواړي او بل اسلامي امارت دا ویل چې یاره نور نه غواړو چې چا که څه کړي دي ورته عفو دلته هغه هم بیا هغو ته جای پاتې نه سو هغه د کابل وګړی دي هرات وګړی دي مزار وګړی دي اطراف وګړی هر وګړی دي هغو خلکو په وړاندې نفرت کوي او بل دا جګړې درس راکړو پوه یې کړو نور یې هوښیار کړو دا مو وپېژندل دښمن او دوست وطنپال اسلامپال او خرڅوونکی او د وطن دوست مو سره وپېژندل سره جلا مو کړو هر څوک که بې علمه یم په دې پوه سو که پاتراپو کې اوسېدلې یم په دې پوه سو چې وای د وطن اصلي بچی څوک ده او د وطن خرڅوونکی څوک ده وطن ته پردي راوړونکی څوک ده او وطن ته کار کوونکی څوک ده وطن ته د پردو سړونکی څوک ده او وطن ته یې راوړونکی څوک ده دا خلق هم نور سره وپېژندل خلق هم له اسلامي امارت سره متحد پاتې سو متفق پاتې سو اوس ته بعضې مشکلات هم شته له دې سره سره چې مکتبونه بندې خلک پېښه پاتې خو اسلامي امارت حمایه کوي له دې سره سره چې پیسې نشته کاروبار نشته خلک بېچاره دي خلک درپدره دي د اسلامي امارت حمایه کوي ولې وی پېژندل چې ولادي وطن خلق دي پروا نه کوي بېچارهګي به یې درپدري به یي امریکا به پیسې کنګل کړي څه وخت بس باد به راخوشي کړي کارونه به نه یي سوکه سوکه به روان شي خو دلته څه شی سو ما درته وویل اسلامي امارت یو غټ افتخار وکړ او هغو خلکو ته موږ دای وایو چې بس تاسې د خدای په خاطر والا بس نو راځي دعوت جګړې مه راوړئ له نور د امریکا لکه مخته چې راشق صاحب خبره وکړه چې بیا امریکا ته برجي بیا ورې لوغه سره کېني بیا جګړو لپاره دلته افغانانو نفرت لري له جنګه ګور ار د افغان هر وګړی ولای دی د اسلامي امارت جاسوس ته نن ورته الور کوي چې ورور پلانې کې مشکلات دي را صدات نو ولې دا دونه توانې دي چې د افغانستان په غت سلوي کلن جنجالي هیواد کې امنیت راوستل خو ورس سره هم کار ده معمولی خالیګان ورته بغوته کوي ورور د نشمیر ورته زنګ وږي د پلانې مشکلات ستا ولې دا شمن امن راغی دی دا نه وخت دی کې شک نه و دی دلته ډلې جوړې کړې وي پیسې مصرف کړې وي ډالرې مصرف کړې وي کوششونه یې کړې وي دا چې اسلامي امارت یو ښه سیاست وکړ نو دا ولسونه تر شا ولاړ ځکه مشکلات هم رقم سوي ځکه په روسیا او ایران او چین هیواد تړه باندې کې بحث وکړو ولې د پټړه ودي خبرې کوي راځم او ایران روسیا او چین چین په دې شک نسته چې هغه وخت کې خپل پانګونه په افغانستان کې نسوای کوله ځکه ټول غلو دلته چې کوم قرارداد به کوم یاره به نیم ډالر دی ته تقسیمول اول بیا به کار کول نو هغه امریکا نه غوښته چې چین دلته بغشي نه نسو د خپل قراردادونه کوي او خپل کار روان دی دلته د میساینه کو کانم بیرته دغه کوي او تیلو غاز مو کوم قراردادونه کوي او په هر برخه کې قراردادونه کوي نو هغه ځکه د خطر د افغانستان خو یو داش نه ده چې افغانستان یو خزانه ده نو دا خزانه ته چنایان دا چې نو دی ځکه ته دی په کور کې خوب نه ورځي وای ولا دا خزانه چنایان یو وړه نو د په خاطر باندې چې دی غواړي چنایان ته وای چې دا باید ګټه یو نشي ګټه باید موږ یو شنو خو او دا شنو نشي کېدای شي ام جګړه راوړل ام ګټه وړل دا څوک نه مني زه دا وایم دا ډیر وخت موږ دا موږ ول سونه دا لري پرات یا اطراف ول سونه هغه چې دی ظلم وحشت وکړو زه پر رسمیت ولا خوشاله يم په مجموع کې ډیر افغانان پر رسمیت نه خوشاله ځکه چې دی هغه مردار سهره هغه ناول سهره دلته د خلکو په بدر راځي ابل وسه یو مثال در کوم دغه دی د بوجرک برخان په پارک ما ولید یو دوه خارجان درې خارجان وو دی استرالیا خارجان راغلی نو ما ورته زه غواړم تاسو سره خبرې وکم نو هغه ترجمانی وو غول نه دی خبرې نه کوي ما ورته نو ما ورته په پټنه جنو کوم چې ولې دلته
هم زمونه ولی وکړه وحشتونه ولی وکړه خلک هم ولی وزل تاسو تاسو په 15 هیوادونو دلته امنیت نه راوستل د دوه سپیرو طالبان امنیت راوستل د خپل سو سم کړیو مشکلات هم صدر جوړ کړیو دلته ما درته یقیني داسې داسې نه پرته راته ولای دا په خیر مې داسې مخه جنونی و نه پرته مل دی راځي نفرت مراد افغانانو نفرت خدز یو څوک لپاره نه وي ولی دلته خلکو ته مشکلات جوړ کړي جګړې راوړي دي دلته خلکو وزلي دي دلته خلکو چې هغه مشکلات جوړ کړي دي چې هغه دانه چې دي بشرپالنې چیغې وږي خلک پیانه حالت وایي بشرپال که موږ نه وای لیدلی تا ظلمونه وحشتونه بربریتونه موږ نه وای لیدلي نو دلته چنایان که دي چنایان کور اباد وروره مشکل نه ده جوړ کړی ګاونډی مې موږ په تاریخ کې موږ ته مشکل نه ده جوړ کړی خپل اقتصادي ګټې الله جه راولي نو دی نه غواړي سی چنایان دلته ګټه وکړه دلته پانګونه وکړه او دلته هغه دوی خو افغانستان د ځان بالو افغانستان په خپل واک بالو داسې شرمېدلې ماتې وخوړل جن شرمېدلې ووت خامخا به غوته و پلمې وبانې سلامت تو سې زه بیا راګرځم د بحث په پای کې افغانیار صاحب د سی آی ایم رسیال ویلې دي چې وخت کې نیروهای خارجي یا نیروهای ناتو تحت رهبری آمریکا از افغانستان خارج شد چین، ایران و روسیه فعالیت‌های دلاورانه در منطقه آغاز کرد. به چی معنی؟ هدف از فعالیت‌ها چی هست؟ آیا بحث از این که حاکمان تهران ایرانستانی‌ها لانه تروریستی هست مشخص نیست؟ از زمانی که خامنه‌ای در حاکمیت قرار گرفت، خمینی که فرانسوی‌ها به حمایت آمریکایی‌ها او را به قدرت نشاندند تا همین لحظه آسیای میانه را ناآرام داره. از زمانی که قدرت سرطانی در پهلوی ما 50 سال ایجاد شد روس ها و انگلیس ها رو ایجاد کردن تا این لحظه جهان را ناآرام داره. ایران کدام گروه ها را حمایت میکنه؟ کدام شنا میکنه؟ فاطمیون و زینبیون از کجا آمده؟ در کجا فعالیت میکنه؟ ده ها هزار افغان به سوریه و یمن با کشتن کی داد؟ از زیر چپن خامنه ای نبرآمد؟ یعنی کشورهای منطقه ایران نام ساخته؟ کی نام ساخته؟ افغانستان نام ساخته؟ افغانستان که امروز مردمش نان خوردن خود نداره؟ در 40 سال گذشته حاکمان تهران و حاکمان لاهور بر ما برنامه نداشتن. ما هر صحبت را که میکنم و واقعش را میفهمم. اگر دکتر تپ از پلیس مسلکی خوندم هرات خانه ما اصلا قلب بودی زندگیم هست. فرهمان، تربت جام، نیلاباد، بم، کرمان، یزد، همین لحظه حاکمان تهران جناب خامنه ای صاحب کمپ نداری؟ اگر کمپ نداری سازمان ملل نهادهای بین المللی یونیسف یونیسیار بیای بر ما برشان ما به کمپ ما میری. رهبر و رهبرزاده ما همین لحظه امرایت نیست. بلند منزل ها برشان ندادی. افسر و عسکر که از نارامی ذهنی به کشورت هست پاسپورت ها شقید نکردی که میخوای به وطن بیای برش اجازه نمیدی؟ چرا؟ هدف چی است؟ باز حکومت حاکم شد حکومت کابل افراد اشخاص تحت حمایت شوالی حکومت کابل پنجابی ها همین لحظه افغانستان نارام نداره خط فرضی تحمیلی دیورند سیم خاردار کشگدگی است کمره امنیتی نسپیدگی هست میگه که توریزم به افغانستان بیایه تی تی پی میگه حمایه میشه در طول 20 سال جمهوریت چرا یک روز نگفته که اینجا حمایه میشه 20 سال میشه با در جنگ هستی اما عسکر امارات با یک پرتله پیش دستات میشه برید میزنه بروی ایرانی هم میزنه نمیمونه که داخل افغانستان شود خوب یادم از دور قبل امارات که طالبان وقت بود ده ها دفعه گفتم باز هم میگیم حاکمان تهران حزب وحدت را حمایه کرد یک شب و یک روز جنرالای ایرانستانی داخل اسلام قلعه بود با موتر بس مرمی کلاشنکوف و پیکا و آر پی جی و کنسرو لوبیا خود را خالی میکردن ملت افغانستان و مردم اسلام قلعه شاهد هست قبرهایشان از اسلام قلعه تا به گمرک 10 کیلومتر از خیابان تنه جدید قبرهای دست جمعیشان هست که مردم منطقه را دفن کردن وقتی که طالبان کمتر از 40 نفر آمد تا به تایبات گریختن او طالبی که 20 سال قبل با پای لوچ با پیکا و کلاشنکوف شاگردای خامنه ای را تا به تایبات برد امروز 85 میلیارد دلار تجهیزات آمریکایی جمانده و ترامپ میگه بعد از آمریکا اولین کشوری که سلاح بفروشه دومین کشور افغانستان هست و 20 سال ما با جنگ بودیم چاکن به چاه هست میگه چاه مکن بهر کسی اول خودت دوم کسی 20 سال خون افغانها را خاص نخوانده شود خداوند خون شما را بریزانه که بفهم افغانها آرام شود 3 سال میشه که ما هر روز گریه ندارین که پدر افغان دختر افغان مادر افغان گریه کنه بالای تابوتش اولادش در تو طرف جنگ اما همین لحظه بر روی مهاجر افغان نمیزنی پای خود سر گلوله همون کسی که تحت نام مذهب همراهت بوده نماندی میگی مهاجرت به یک مهاجر او را بدون کالا و بدون همون وسایل اولیه از رد مرز میکنی اما به دیگهش در قم میری برای از اون مکتب مفت پانتون مفت تداویش مفت شرک بهش خانه میدی خداوند شما رو بشرمانه و خداوند شما رو میشرمانه اگر امروز حکومت نقاط ضعف داره بله نقاط ضعف داره در حضور تمام اعضای کابینه برشان گفتن نقاط ضعف تونست برادر همین ملت با شما بود و شما گفتین ما حکومت بزرگ نگرفتین همین ملت دروازه خانه خود برای شما باز کرد همین ملت با ما بین بشکه پیپسی بر موتورسیکلتان تلا آورد امروز اون موتورسیکل الان متل زره شده از کوپای داخل شهر آمدی ولی والی شدی ولسوال شدی وزیر شدی
شیخ بیت الله امیرالمومنین فرمان میده که دروازه دفاترتون باز باشه، باید باز باشه، کار به اهلش بسپارین. ارتقای ظرفیت علمی فرهنگی رو بعد نظر داشته باشید. این موضوع که چین ایران روسیه و ایران فکر میکنه در قبال افغانستان در 3 سال گذشته چه موقف گرفته و چی میخواد افغانستان؟ موقف روسیه مشخص است برادر. 43 سال قبل پدران ما بی‌دست و بی‌پای شدند، میلیون‌ها مهاجر دادن که با این روس‌ها جنگ بکنیم. جهاد بود. موقف اکنونی چی است؟ موقف اکنونی شما چی میکنین؟ وقتی که زمیر کابلوف عنوان ببینید وقتی که زمیر کابلوف به عنوان نماینده روسیه در امور افغانستان به عنوان یک ترجمان ایفای وظیفه میکرد و پرواز میکنه، یاد از ماشینری جنگیش میآید، از سیارهای جتش میآید، توپ و تانکش به افغانستان ماند، مثل از امریکایی ها ماند، او بر ما آرامش نمیخواهد؟ بله به ظاهر میگه که ما میخواهیم. اگر میخواهد چرا با افغانستان روابط دیپلماتیک و سیاسی خود جنبه قانونی نمیسپاره؟ با وسوسه‌ای که با امریکایی هم در تضاد هست. چین استثمارگر نمونه اقتصادی است. اگر به کشورها در گذشته انگلستان حمله میکرد، امریکا حمله میکرد، عسکرای خودم میآورد، به کرات ما گفتیم بالا هیئت رهبری امارات اسلامی صدا کردین که متوجه باشین که باز ما در دام استثمار اقتصادی چین نفت نیفتیم. چرا که امروز ایرانستان، پنجابستان به میلیاردها دلار قرضدار چین هست. اگر هر سرمایه گذاری را به افغانستان میکنن، ماشینری شیجه نصب میکنن، از افغانستان تربیه بکنن که عموم معدن استخراج بکنید، بعد از استخراج داخل افغانستان او به چین، انتقال پیدا بکنه. بله همسایه ما هست، روابط خوبی نه تنها با امارات اسلامی از حالا، در طول دهه های گذشته هم داشته، مرز مشترک دارین، کوریدور واخان مادخان فعال با بدخشان فعال میشه. برای ما منافع ملی ما مهم است. هر کس که منافع ملی مادر وطن افغانستان احترام میکنه، اگر همسایه هست، اگر شهروندش برای ما قابل قدر هست، هر کس که به منافع کشورهای همسایه پنجابستانی، ایرانستانی، ازبکستانی، قزاقستانی، آمریکایی، روسی خدمت میکنه، خداوند رو بشرمانه، هم در هم در دنیا هم در آخرت. چرا این ملت میلیون ها نفر رنج کشیدن، درد کشیدن، پدر و مادر افغان اولاد خود دست داد. اگر امروز دو میدان جنگ نیست، دیروز تفنگ بود، امروز قلم است. ما پلیس مسلکی خوندیم، اما با کرات گفتیم اگر هر کس بالای ما 100 افغانی ادعا داره ما خدمتش هستیم. در طول 3 سال چنین نشد، کسی پیدا نشد که این کارو بکنه. با واسطه که جناب صداسم گفتن که استخبارات امارات فعال است، بر ما وطن مهم هست، برای من منافع ملی کشورهای منطقه براشن مهم نیست. امروز رهبرزاده سه، تو خود بچه یک رهبر میگی، تو خود میگی من سبب باشم، من ثمره نطفه جهاد و مقاومت هستم. علت دلیل اصلی جنگ چی هست؟ اگر بسیار جنگی هستی، زمینه رو مساعد که ما هم بریم، تو هم بیا بریم به فلسطین، بریم که اونجا برادر و خواهر فلسطینی ما تو توتای و پارچه میشه. امروز آمریکایی نیست که پای خود سر گلوله دختر افغان بمانه، فرانسوی نیست که بمانه. بله تختی ها هست، هر کس تختی میکنه، بریم به محابس ببینیم که صدها نفر از پرسنل حکومت سرپرست در محابس هست، از او پرسان میشه. بله افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی میتونه نفع کشورهای منطقه باشه، اما تاریخ ورق بزنین. او رهبر و رهبرزاده ای را که 40 سال قبل واسکت فروشی میکرد، آهنگری میکرد، امروز در اکانت نواسایشون میلیون ها دلار هست. اون میلیون ها دلار گاران آرام ساخته، اون موتورهای زره، اون تیاره هایی را که در بس میگرفتن میرفتن به وی آی پی به کشورهای منطقه به خاطر تجلیل عروسی، در افغانستان صدها نفر بادیگارد و محافظ برای اسبهای تعلیمیشان متربس کله می آوردن، برای سگای تعلیمیشان صد کیلو گوشت می خریدن. باز دوباره میای نمی جمعی؟ باز به اون پلان بر ما حاکمیت میکنین؟ ایره مطمئن باشین اگر امارات چنین بکنه، راه امارات هم راه جمهوریت هست، ملت چنین نمیخواد. انزوا را قبول دارین، فقر را قبول دارین، تمام فشارها را قبول دارین، اما کابینه افغانی سوچه میخواهیم، در پهلویش ارتقای ظرفیت علمی فرهنگی میخواهیم، در پهلویش استقلالیت اقتصادی میخواهیم. ما هم 4000 سال تاریخ داریم، اما دست ما دراز باشه بر ما خارجی کمک بکنه. اگر تو بسیار با غیرت بودی، بسیار با همت بودی، توپ بود، تانک بود، نیروهای امنیت دفاعی بود، چرا گریختی؟ حالا میره به خارجی بر ما 5 میلیون کلاشینکوف بده، 10 میلیون بر ما پیکا بده، ما میرم جنگ میکنم؟ کی بوده جنگ میکنه؟ با پیسه به اکانت روان بکی روان میکنی؟ فقر است که مردم را به نابرابری ها مواجه میسازه. حکومت افغانستان این باید متوجه باشه. برمیگردم ایجاد مندلیدون کدامه راسخ صاحب سی ام رسال د خپل خبرو په دوام سره ویل دي چې موږ د اسلامي امارات سره د مختلفو لارو په تماس کې یو او ورسره کار کوو، یعنی په سمانه فکر کوي د تماس څخه د دوی مخه څه ده؟ ګوري د سی ای د مرستيال وینا د اړیکو په اکل باندې زویل سم دا بالکل دقیق ده. دوی د قطر له ادرس د طالبانو سره اړیکې لري، قطر خپل د غربي نړۍ استخباراتي او نظامی اډه ده،
او پاکستان له ادرسه هم لري. پاکستان خپله د دغوی همدغه سي نظامي او استخباراتي او سیاسي اډه ده. او په دې طالبانو په منځ کې هم زه په دې باندې مطمئن یم چې یو تعداد غړي د طالبانو د غربي نړۍ سره ښه روابط لري. د دغه تقریبا په دې 15 کالو کې چې دا تېر جنگ او جګړه وه په دې سیمه کې غربي نړۍ دلته خپل شبکې اګنتوري او شبکې استخباراتي د هغو ډېره فعاله ده، نه تنها د طالبانو په منځ کې بلکې د جهادي ډلو له ادرسه، د افغانه او اشغانه له ادرسه. او په دغه شلو کلو کې چې دوی دلته په افغانستان کې ول، دوی دلته شبکې اګنتوري د دوی ډېره قوي دی، ځای په ځای دی. د دغه ټولو اوضاعونه دوی په وخت او زمان سره خبرېږي. دا معقوله او دقیق اقرار کړی دی چې د دوی اړیکې، استخباراتي اړیکې په دې مختلفو چینلو له ادرسه برقرار دی. نو ښه به دا وایي چې دوی باید د افغانستان جغرافیا او د دغه طالبانو دغه حالات د سیاسي انزوانه ایستلی وای، او دغه افغانان اقلا د یو داسې سرنوشت خاوند سوی وای چې نور د نړۍ سره د ډیپلوماتیکو روابطو له ادرسه د افغانستان د ملي ګټو په درشل کې دوی سره راکړه ورکړه شوی وای، او افغانستان د سیاسي انزوا او اقتصادي بحرانونو وتلی، او نور باید د افغانستان جغرافیا څنګه چې طالبانو رهبري کړی وای چې دا جغرافیا د هیچا په وړاندې نه استعمالیږي، د همدغه جغرافیا د جوړولو او د امن کولو لپاره موږ باید ټول نړۍ د اقتصادي کومکونو له ادرسه افغانان بسیا او د خپل ژوندانه په لور روان. دا د تایید وړ پروګرام دی، خو دوی هغه نه کوي. یا دوی غواړي چې یو بله نوې جګړه چې به ډیزاین کړې ده، پلان کړې ده، د پاکستان د استخباراتو په واسطه دغه عملي کوي. څنګه چې طالبان کابل ته لا نه و رانوتي، د پی آی تیاره کابل میدان کې ختم شول، او د افغانه ټوله کورنۍ یې رهبری کورنۍ غیر د ګلبدین نه نور ټول په تیاره کې بار کوي او اسلام آباد ته وړي، او د اسلام آباد نه بیا نورو هیوادونو ته لیږلی. خو اوس هم دوی د هماغو خلکو سره راکړې ورکړه لري، او حتی ماشونه او پیسې ورته همدغه بهر ته خپله سی آی او آی ایس آی ورکوي. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی راسخ. سعادت صاحب، یو درسان د اگست باندې چې پرون ورځ وه، د شپې 12 بجې وروسته امریکایي عسکر د افغانستان څخه په تېښته بریالی سولو، څنګه کېدلی سي دغه موضوعاتو مخه بیا ونیسو، بیا تکرار نسي؟ او مس سمترم ژمنتیا که اسلامي امارت لکه دا درې کاله چې روان دي، داسې ژمن پاتې سو، خپل وطن او ټینګ عزم و په ټینګه اراده واوسېدل، نو د داسې شیانو مخه نیوله کېږي. او که دا نه و، دوی پیسې په کار شوې، ډالرې په کار شو، خرڅ شو، او د پردو پرمایشونه په ځان ومنل، بیا چې هغه دغو مخکنیو ناندریو شاهدان یو هغه بره جوړېږي. ګوره، نو دا چې نن کومه خبره کوي، امریکایان سي، چینایان او روسان او امریکایان د سترګې غټې سوي یا داسې کارونه کوي، هغه هلته د دې خبره نه ورسره مني. په دوحه کې چې کله دی کینیا او نماینده ته نهوي، هغه دی ممتنع رایه کاری، نو ځکه هغه د دې خبره نه دی له خنډو ځان سره ورمخ کوي. نو هغه په خاطر وایي دا که د دې مخ فرمایشونه رسره مني، وایي ځکه دغه دوه هغه د دې 15 بدماشانو چې دي، نو دې هغه پلان ورچلی دوی چې افغانستان بیا له انزوا سره مخ کړی وای. داسې نه موږ له نه جرسو هیوادو سره رسمي تعامل لرو، نو هغه د دې کارونه د دې پلانونه شمټ سوي دي، نو ځکه په دې باندې لیکه پاتې چې باید دم سوي وای. دلته ژمنتیا مهمه ده که اسلامي امارت ژمن پاتې سو، متحد پاتې سو، او خپل هدف او خپل د شهیدانو د پدایانو قرباني ویر نه کړی، هدفونه یې نه کړو، شلکلنه مبارزه یې نه کړه، بندیخانی یې نه کړی، سکنجی یې نه کړی، افغانان په تشا پر نه خو، د افغانانو ملي ارزښتونه یې نه کړو، اصلي ارزښتونه چې د قران هدف دی هغه د ګور او مې سم ترم ولس درې سری کرخې لري. اولین سره کار خدا داس جاله حکام به جاله پزما قطد بکی، یو دوم سره کار خدا داس پردای کلتور، پردای پرمایش او پردای په ځان یمو مشران نه مني، دریم سره کار خو وس داده زبایم دغه غلط سدی، دغه غلط د څلوي کاله وطن خرڅ کو او شرکانو غربيان راوستل، دریم سره کار خدا دته بیا جاي نه ورکی. دغه درې سری کرخي کدی دی ولسونو په ذهن کې ونی به نور ان شاء الله نه شرک ولا شي او نه غرب کولا شي، نه دلته مشکلات را جوړيږي، وطن مو نور آرامي ته ځي، خوشحالي ته ځي، قراري ته ځي، خلک هم خوشحالي ته ځي، خلک هم ټول حسابونه ان شاء الله سل په سل کې برابرې. اصلي مهمه خبره ده چې دغه درې سری کرخي په پام کې ونی شي او ونی شي او دغه چې تیر نشي، اصلي مهمه خبره ده. سینړې من نه کوم او افغاني ورچ فکر میکنه چې ممکن است تاسو لا یا انده فکر میکنه در قبال افغانستان؟ بس حلقه زدم بردار، حرفی نشنیدم. من هیچ کسم یا که در این خانه کسی نیست. در 3 سال گذشته در صدها برنامه همیشه به حکومت راهکار دادیم و برای نقاط ضعف را گفتیم که نقاط قوت تبدیل شود. ما میبینیم که هنوز هم نقاط ضعف مطرح بحث هست.
بر ما منافع ملی ما مهم هست. افغانستان 47 کشوری که حضور داشت تمام دنیا ما را به رسمیت میشناخت، اما وقتی انتخابات داشتین، پارلمان داشتین، سنا داشتین، باز هم آمریکایی میامد تقسیم قدرت سیاسی میکرد و یک اشتیمی سیاسی میگو ولگ بانم. اگر امروز ما در کابینه افراد اشخاصی را دارین، پدرش را میشناسین، برکنانش را میشناسین، فامیلش را میشناسین، چرا ما افغان ها با هم یکی نمیشیم؟ چرا ما همیشه در بی اتفاقی اتفاق داریم؟ آیا زمانش نرسیده و ما در اتفاق پیدا بکنین؟ تو کی هستی و ما کی هستیم و مطرح بحث قرار ندین؟ با اساس تعریف واحد از منافع ملی از اسلام قلعه تا بطلخم از باخان بدخشان تا به نیمروز صحبت داشته باشیم. نقاط ضعف ما باید از بین بره. وقتی که ما ملت را میگیم با ما هست، ملت از ما راضی هست، این ملت از ما خواسته هایی نداره. او خواسته هایشان مطابق با تمام موضوعات شرعی و طریقتی ما نیست. اگر هست، او را از بین ببرید. 47 کشوری که حضور داشت، همین ملت با شما بود که ما را کشیدین. امروز همین ملت از شما میگه خواسته های ما را عملی بسازن، چرا نمیکنن؟ ما از روزی میترسن که باز خارجی ها دور هم جمع شون، باز مثل که نشست بن جور کردن، باز نشست بن جور کنن، باز افغانستان رو با چالش مواجه بکنن. درخت را زمانی که به ریشش تبر میخورد گفت چرا ناله میکنی؟ گفت اگر دسته تبر از خودم نمی بود، من امروز ریشم قطع نمیشد. افغانستان اگر طرف هر بحران بره، ما افغان ها مسئول هستیم. تشکر. هم کسایی که در افغانستان هستین و هم کسایی که در افغانستان هستین، منافع ملی خود از یاد میبرین. سلامت باشین. دسیس چارپوخ آقای دکتر زلمه افغانیار پوپل صاحب، دسیس چارپوخ آقای جی موسی خان سعادت صاحب، دودن زمین چارپوخ آقای دگروال اختر محمد راسخ صاحب، عزتمند میلمنو نړی مننه کورما بعد لطاس عزتمند لیدونکو اوریدونکو څخه هم یو نړی مننه.